تاسو ته عملی طور د مرده د مړي د غسلو طریقه هغه ښایو. رسول الله مبارک فرمای چې چا مړي ته غسل ورکړه هغه به الله پاک د ګناه نه داسې پاک کړي لکه د مور نه چې تازه پیدا یو د ګناه نه پاک وي. او د ټولو نه لومبنی حقدار اول حقدار ودرېږئ خیر دی چې کوم دی چې کوم د چا نږدې رشته داري پلار دی زوی دی وله غسل ورکړي مور د لور دی وله غسل ورکړي ورور دی غسل ورکړي چې څومره نږدې د هغه خو په دې شرط باندې چې دا به د غسلو په طریقه پوهیږي به او بل دا به تقواداري دیانتدار به وي د مړي راز به باره چاته نه هغه بیانوي ښکاره کوي به. لومبنۍ مسله پکې دا ده چې کوم ځای غسل ورکولی شي نو دا ځای به د پردي وي خو طریقه خو یو جومات دی ښوولو دپاره خو چې کوم ځای غسل ورکولی شي هغه ځای به د پردي ځای به وي کلاو میدان به نه وي چې چېرته دغه بې ستري پکې رانه شي. یو مسله دغه ده بل دا دی چې د اوبو د وباسلو انتظام به شوی. اوس خو ماډرن دور دی موږ خپله دغه تخته جوړه کړې ده نو دې کې ټولې اوبه محفوظ کېږي وال شته بند یې که بیا وباسه بار دې هغه که زیات کوشش پکې هغه په دې پکار وي چې دا څوک غسل ورکوي چې د دی جامې خرابې نه شي یا نورو خلکو ته کور دی اجره ده چې ګڼه ګوڼه به چې خلکو ته مشکل هغه جوړ نه شي نو یو به د پردې هغه انتظام شوی. بل دا دی چې دومره کسان به په هغه ځای کې موجود وي چې څومره ته ضرورت وي اشر به ترې نه جوړو چې هله تم راشه بعضې خلکو پلانکي ته مواس کوه پلانکي ته مواس نه بس 3-4 کسانو باندې کار کېږي دا کافي دي. بس څوک اوبه راوړي چا پرده نیسلي او یو کس به دغلته ولاړ هغه ترتیبي اړول کوي. د ټولو نه لومبنی عمل یو خو چې څومره مواد دي د غسلو دپاره هغه به موجود وي چې تا مخکې نه راوړي داسې نه چې دې وخت کې کم یې ورشه رنګ روډ ته منډه کړه دلته دې مړی په تخته څملولی دی ګنټې به په دې باندې کېږي نو ټول چې کوم موږ پیرس بیان کړی هغه پیرس به تا سره دلته موجود به وي ټول سامان به موجود وي. نو د ټولو نه لومبنی کار دا مړی تختې ته اوچتول دي او د هغې نه لومبنی مخکې دې تختې له چې کوم د غسلو تخته ده دې له عطر ورکول دي د عودو هغه لوګی ورکول دي یا دی لوبان لیکلی دي د هغې که د هغې نه عطر جوړ شي نو چې څو پورې لا مړی نه وي ورخېجولی شي په دې باندې طاق عدد 3 پیري 15 پیري 7 پیري دې تختې له هغه دغه ورکول دي د خوشبو هغه ورکول دي ټایلټ پر شو په دې باندې دغه د خوشبو ده نو دا به ټول په دې باندې دغه کې دا تخته به پې معطره کې یو پیره بله پیره بله پیره د دې نه پس بیا مړی مروچت کو چې مړی مروچت کو نو د ورچتېدو نه پس د ده چې کومه زنه تړلې شوې ده زنې تړلې شوې ده دا به کلاو کو خپې تړلې وي دا مونږه دا به کلاو کو دا خپې یو ځای که او دا څنګه چې په دې جومات کې پروت دی بار ناظرین به هم هغه ګوري چې څنګه دا په جومات کې پروت دی دغه شان که هغه ځای برابر او دغه شانه کېښودلی شو نو په دې ترتیب باندې به پروت یو چې دلته موږ دا بره کړو نو په کار دا ده چې موږ وله دا مخ لږ قبلې ته په دې غسلو کې هم قبلې طرف ته چې دغه شان هغه پروت وي چې د مړي دا طرف او د دې ښي طرف ته قبله راځي لکه څنګه چې دلته پروت دی تاسو دام ګورئ او بار خلک هم چې کوم ګوري ترتیب دی دا وي. نو اول هم تې هغه زنه چې کومه تړلی شوې وه هغه کپړه هم لرې که د خپو والا کپړه هم لرې که د مړي نه جامې وباسل دا لږ دغه وي دا ګران وي که چا ایستلی شي خو ډېره ښه ده که نه وي نو دا به قینچي سره کټ کړي نستوڼی به دغه شانه دیزې پورې کټ کړي دا یو به دلته د دیزې پورې کټ کړي او بیا دا ترخ د دیزې نه بس خپله باندې دا به بره راشي او لاندې بس لږ به معمولي مړی اوچت کې رسي او دا کمیس به تې راکړي صحیح ده واپس که د چونکې د نوم نه لاندې د دیزې پورې د زنګونه پورې دا عورت دی نو دې له به د مخکې نه موږ انتظام کړی څادر راکوئ دې له مخکې نه موږ انتظام کړی څادر به موږ سره هغه راسئ په دې باندې به موږ دته کپړه به ور واچو او دا کپړه به پیړه چونکې د دې زنګونه پورې نو بیا به دلته که پرتوغاښ یې لکولی شو خو ډېره ښه ده او که پرتوغاښ نه و د تیلو دور دی بس خو آسان کار دی لږ یې معمولي اوچت که بس پرتوګ تې راکاږه که هغه نه شو بس په قینچي باندې دام دا که د دې ځینه کټ کول ته کټ که بس په مزه باندې پرې بوډاغه کړي او دا به د دې خوا هغه راکاږي. اوس په دې دا کومه کپړه چې موږ د پردې دپاره استعمالو نو دا به ډبله وي
کفني کپړه بنوي ځکه چې هغه لمده شي بیا پکې عورت ښکارېږي. نو دا به ډبله کپړه وي. دا نظام هم چې ښه برابر کړو نو موږ به اول شروع د دغه نه کوو، د استنجا به کوو. اول چې څنګه اوس عام چې څنګه د ژوند هغه ترتیب دی هغه ترتیب به دلته چلیږي. نو ټول نه اول استنجا وي. ټولو نه اول استنجا لپاره دی کتاب کې ویلي چې 3-5 طاقه د دغه لوټي هغه استعمالول. خو چونکې اوس خو د لوټو دور نه دی نو ټایلټ پیپر د هغې دپاره نو اول به وله استنجا وکړي او استنجا چې کې ګس لاس به کې او چونکې څنګه د ژوندي د نامه نه لاندې د زنګونه پورې عورت وي او دې ته کتل او مسه کول لاس وروړل دا جایز نه دي. دغه شان د مړي والم جایز نه دي. نو د ګس لاس ته به یو وړوکی رومیل لاګي دستانه ده. نو د دې خو خپله دغه دي دستانې اوس تیار یې میلاویږي. که دستانه نه وه دلته د کفن نه مغه جوړی خلطي ورته وایي هغه راکوي. که هغه نه جوړه نه وي په دغه ساعت باندې تاسو یو زیتي رومیل کپړه هغه به دغه شي. نو دله به اول استنجا کول دي. چې استنجا کول دي نو دا چې استنجا کېږي نو دلته دویم معاون ملګری به ورسئ دا خپه چې معمولي لږ اوچتې کې په ډډه شي نو په دې ترتیب باندې به هغه استنجا وکړی شي. یو پیره بله پیره بله پیره که لاندې نه برابر نه شو بره نه هم استنجا کولی شي دواړه سیټ نه خو 3 پیرې 5 پیرې هغه استنجا به د ده وکړی شي. چې کله د ده استنجا هغه وکړې لاول خو په دغه باندې ده په دې لوټه یا په دې ټایلټ پیپر د هغې نو چې کله دا وشي بیا د هغې نه پس اوبه ورړول دي هلته په اغزي باندې. نو دا به رسې په دې دغه کې پرده کې دا به نیولي او په دې باندې به دغه کې دا اوبه به ورواړو نو بیا په اوبو استنجا وکړي. اول هغه د لوټي یا ټایلټ پیپر د هغې نه پس بیا په اوبو باندې هغه استنجا ده. چې هغه استنجا وشوه کار برابر شو. د استنجا نه پس موږ عام معمول زموږ د ژوند څه د هغې نه پس بیا لاسونه وینځل دي او دست کول دي. چونکې د ده لاسونو وینځلو ته ضرورت نشته دی خپل لاس هغه نه استعمالوي. که چا وینځم ښه خبره ده چې لاول وله څه لاسونه ورکړو نو ښی لاس اول وینځلی شي لاسونه دې دغه نه بار دي دا دغه نه بار نو دا وله لاسونه وینځه. د لاسونو نه پس بیا دغه دی دا خولې ته اوبه اچول دي او پورته چونکې هغه خو مشکل دی نو د هغې لپاره موږ هغه مالوچ یې ویلو چې تاسو به ځان سره مالوچ دغه کوئ نو هغه مالوچ به موږ دغه شانه دغه کړي یو 6 پنبې به هم ترې جوړې کړي نو هغه به وله معمولي دغه شانه لمدې کړي به مي او جوړه به مي او لمده به مي نو هغه به وله په دې شونډو باندې یو پیره بله هغه دویمه درېیمه هغه به شي بیا بل هغه خو وغورځوو 6 وي که نه بله به راواخلو بله پنبه نو هغه به وله دې پوزه کې دا وکړي صحیح ده. بیا بله پنبه هغه پوزه کې نو 3 په دغه شان هو که یو سړی جنابت کې هغه مړ دی یا ښځه حیض نفاس کې هغه مړه شوې ده نو آیا دا ضروري دی که ضروري نه دی کې د علماو اختلاف دی. څوک چې خولې ته اوبه اچول ضروري دي څوک چې نه دي ضروري. که خله اختلاف تاسو ته ما پرون ویل د علماو فقها راشي نو هلته بیا تخفیف یې که ونه کړی شي نو سبا که نشته دی او که څوک وایي خامخا نو هغې بیا دا ترتیب دا دی چې خولې ته به لږ دا سر به ولله لږ دغه کړي ده دا به دې خولې ته به لږې اوبه دغه کړي او بیا به واپس په کپړې سره تا سره بل اضافي کپړی نو په هغې به تې بیا دا اوبه واپس دا لرې کړي یا که خولې ته نه نو لمده کپړه وله بس دې خوله کې یو درې نو هغې نه به اوبه دغه شي ده دغه شان په لمده کپړه باندې وله پوزه لکه یا هغه مالوچو باندې چې کله دا نظام برابر شو د دې نه پس بیا مخ وینځل دي نو کله چې وله موږ مخ وینځل دي که نه اوداسه چې کوم اودس وله اول کو نو چې مخ وینځل دي نو بیا به که مالوچ درسو نو په دې خولو په شونډو کې به مالوچ هغه کېږي او دغه به په دا مخ به وله دغه کې لوټه ده په دا ترتیب باندې ته دې ورسېدی دا ترتیب وکړي د هغې نه پس بیا دا مټې به وله دا وکړي دا ښی لاس به وله دیزې پورې دا وکړه په دې حساب ورسېدی بیا دا بله مټه شوله به دي بیا د دې نه پس مسه د لاس لوټ کړه او په سر باندې وله مسه وکړه دا مسه شو صحیح شوله د هغې نه پس به بیا خپو ته راشو ښۍ خپه به وله دا 3 پیرې وینځو صحیح ده بیا به ګڅه خپه 3 پیرې وینځو کار برابر شو او دس برابر شو د هغې نه پس بیا سر دغه کول دي دا سر وینځل دي نو سر چې نو هلته هغه ګلې خیر وویلې او ګلې ختمي او نور هغه چې کوم دغه دي خو اوس صابون دی بس په صابون باندې به وله سر او ګیره سر او ګیره دا په صابون چې دا ښه صفاشي اوبه واچوه او صابون پرې دغه که دا صابون دی ټول دا دا وله په صابون ښه ښایسته 3 پیرې وله دغه نو دغه به بیا دغه به وي دغه شان نو هغه سر وله وینځلی شو په صابون باندې 3 پیرې د دې نه پس دې خوا ګورې دا ځای قیمتي دی صحیح ده سر وینځلی شو د سر نه پس بیا ښې اړخ وینځل دي
بیا ګس اړخ انځل دي 3 پیري نو بیا به داسې ښی اړخ به د سر خو برابر شو که نه د هغې نه پس بیا صحیح ده بیا به دغه شان هغه خو دغه کېږي غورځېږي نو دا به معاون به ورسئ نو بیا به 3 پیري بیا 3 پیري سره د دیز نه ورسئ او به سټارټ کې ښه مضبوطې دیز اخره پورې سپېڅه خیر راوړ نو دا به 3 پیري بیا به خو چې ښه یخ ته دغه شي که په دې دی له لاس هم مږلو او دلته لاس ته ورشه بیا که په دې دی له لاس هم راکاږي صحیح ده په دې باندې بیا دغه شان 3 پیري دا وشو بیا به په هغه طرف باندې دغه شي ده بیا به په دې بل سایډ باندې واړولی شي بیا به دا طرف له 3 پیري وینځي په دې لاس راکړه د خیر لاس راکړه دغه شان په دې باندې دا برابر شو صحیح نو بیا د هغې نه پس چې کله دا کار وشو بیا به ور کپړې د پاسه اوس چونکې دا خو موږ اړه وراړو که نه نو کپړه چې لږ اوږده وي ګوره دې ټولو خبرو ته خیال ساتئ چونکې دا طریقه را سړي نه پکې خبره هېر شي کمې به نو د دې کپړې به ډېر احتیاط کوي اوس چې دا اړه داسې نه چې دا ټوله کپړه څه واوړي او هغه ستر هغه کولاو نه شي نو چې کله د هغه طرف ته اړې دا کپړه به لږه دې خوا به راکاږي او که دې خوا راکوي نو هغه طرف ته دا کپړه به ښه مضبوطه پرته وي صحیح ده بیا لږ رانیغ کوي او د دې کپړې د پاسه به وباړه نه دا د دې کپړې د پاسه به وباړه نه که لاندې ورچولی شي خو ډېره ښه ده که لاندې داسې کپړه راکړي او لاندې ورواچو نه لاس کو په دې بیا دې کې دا مسله ده که د دې عورت په ځي باندې لاس وی خامخ دې ته به بیا دستانه هغه براح راست نشي ټچ کولی که وی خامخا چې زه دا ځای نه مږمه نو بیا به هغې ته دستانه اچوي که نه اوبه ښې دي پستې دي برابر دي بس 3 پیرې دي پرې واړولې لوندېږي بس برابر شول نو د هغې نه پس بیا به دغه شان بیا به په دې خېټه باندې لږ داسې لږ راولاړ شو که نه په دې به لږ لاس دغه کړه نو بیا به د دې نه پس بیا لکه ته خو بیا ګوري خلک نه خو دغه دی بیا په کار دا ده چې بس په دې ځای باندې دغه واچولی شي دا اوبه یو بیا دوباره هغه د استنجا لپاره اوبه واچولی شي دا ترتیب برابر شو موږ په هغه کې کاپور ګولۍ ویلې وي چې دا کاپور به پکې نو هغه به بیل یو بالټي کې دغه کړي دا هغه حل کړي د کاپورو ګولۍ چې اوبو کې بیا اچولي هغه د کاپورو د ګولو هغه اوبه به وي نو هغه به بیا پاک ترتیب باندې دغه د برابر د سر له به مله ټول دغه ورکو لاول کاپورو هغه اوبه به وله ورکو بیا به بیا په دې طرف شي 3 پیرې به بیا د کاپورو اوبه بیا په دې طرف باندې په دې طرف به بیا د کاپورو هغه دا د کاپورو دغه دي لاس پکې نشته بیا دوباره لاس والته نه هېڅ ضرورت نشته دا کاپورو به اخري د دې ته ورکولی کېږي صحیح نو دغه ترتیب او چې کوم وچ کاپورې د سویا لګي نو هغه د سجدو په ځایونو باندې هغې سره تختې میلاویږي د کاپورو دغه نو د سجدې چې کوم ځای نه دی بیل دا تندی د سجدې ځای دی دا د سجدې ځای دی صحیح د لاسونه د سجدې دي دا دي دا زنګونان د سجدې دي دا او دغه شان د په دې وله بیل کاپور دا ځان له مسنون هغه عام کاپور له پې دا چې کله دا ترتیب ښه برابر شو صحیح ده نو بیا به دا موږ وچولو چې وچوي که دغه د سریقې لپاره تولیه اضافي پاکه کپړی نو چې وچوي ده نو د وچېدو ترتیب به دا چې دا به موږ رسي راکاږو به پرې نه سولې به نه وي دغه شان په دې بدن باندې بوله دا چې کله دا کار برابر شو دلته خو دا کپړه لمده شوې ده اوس بیا موږ کپن ته دغه کوو دا تیارو نو بیا به داسې وکړو چې دا به یي بل څادر راکړي د دې لپاره به بل وچ څادر واچو د دام پې د هغې نه د خیر غټه وي او که پیړې زیاته کړه دا به دغه شان بیا به دا څادر به ترې لاندې په دې طرف باندې دا به دغه خو به دغه دا څادر هم دې وباسلو په دې طرف باندې بس دا اوس دغه وچ دی برابر دی صحیح ده نو دا هغه غسل یې دغه شو دا برابر شو دا چا چې غسل ورکړ نو بېګا مې درته خبره وکړه دغه کتاب مسله چې د ده دا غاسل چې کوم دی چې دا غسل ورکوي د ده لپاره غسل فرض نه دی واجب نه دی مستحب دی ښه خبره دا ده چې دی غسل وکړي رسول الله مبارک هغه حدیث را نقل کړی و عایشې رضی الله عنها غالبا که ابو هریره رضی الله روایت کړی چې رسول الله مبارک چې کله تاسو مړي له غسل ورکوئ نو بهتر دا ده چې تاسو غسل وکړئ او یو روایت کې دام دی که څوک د جنازې کډ اوچت کړي نو پکار دا ده چې د هغې نه پس غسل هغه وکړي بعضې خلک وایي که نه د دې نه پس هغه غسل فرض دي یا واجب دي نو فرض واجب
نه دي دغه ترتیب دی مړی برابر شو غسل یې وشو بله ورځ به انشاءالله بیا دغه کوو خو په دې او کفن جوړول دا به بیا بله ورځ انشاءالله نو هغه به یې دغه او دا د زنانو ترتیب هم همدغه نور پکې څه نشته صرف زنانو نه دی هغه دا کور کې دا مسله کې د هغې عورت لکه د خپو پورې نو په کار دا ده چې د هغې بدن ټول دغه دا پټي دغه شانه نو که لاندې بس پټي پټي اوبه ورشي د مړي دپاره بیا دا مسله ده سترګې تورول ویښتان کټ کول ویښتان جوړول د زینت هېڅ یو کار نه به چې څنګه دی دا چې که څنګه غسل ورکړی شو دا ویښتې څنګه پاتې شو که د ګیرې دا به دقه شان وي په دې کې ږمنځ والم جایزه نه دي نه به راکوي بعضې خلک هغه راکوي څوک له ګیرې برابر څوک له ویښتان راکوي بس دغه طریقې شو د زنانه هم نور سیوا مشکل پکې نشته دی همدقه طریقه ده خو صرف د هغې د عورت مسله ده نو هغې له غټ څادر هغه پکار او ټول په ټول دغه لپاره